سلامونه احترامات ګرانو کتونکو مارکه حق او د دې دپاره نه یوازې عام خلکو سرکاري خلکو بلکې کاروباري خلکو هم تیاری روانې کړي دي او دا مهال زه د اعتماد ټریول خبره به کومه چې چارسده کې په مردان روډ باندې مین آفیس دی دې نه علاوه په ډینس پلازا کې په تنګي کې په نوښار کې لوی لوی آفیسونه لري دې وخت کې ملګري لګیا دي او دننه چې کوم دی نو دفتر سجوکۍ جنډې د پاکستان لګوي خو دلته حاجي وحدت خان صاحب چې کومه جنډه لګوي تاسو وینئ چې دې وخت کې چارسده کې دغه یو ډېره لویه جنډه لوی بیرغ چې کوم دی نو هغه یې ولګو او د هغوی سره هم خبرې اترې کوو دا د وطن سره مینه ده دا د خپل پوځ سره مینه ده او دا د مارکه حق چې کوم دی کوم انډیا له موږ عبرتناک شکست ورکړو نو دا هغوی ته موږ دا وایو چې دا قوم د خپل پوځ نه مخکې دی خو کله پوځ ورته اډر وکړو خو بهرحال خبرې اترې به کوو دغه جنډه لګولو په وخت باندې وحدت خان صاحب جنډه مو لګوله ډېره زیاته مننه یقینا ډېره زبردسته لوی بیرغ هم لګولې څه به وایې بسم الله الرحمن الرحیم دا خو داسې ده چې دې ځل چونکې هر کال مونږ جشن ازادي په یو جوش و خروش سره مناوو خو دې ځل چونکې بدلون پکې راغلی دی کوم چې زمونږ تېر ځل پاک فوج یو ګټه حاصله کړې وه زمونږ د مخالف بھارت خلاف نو دې ځل زمونږ ډېر زیات یو خواهش ده چې دې نور کله په نسبت دې ځل ډېر ښه طریقې سره او ډېر زیات ومانځو هغې په وجه مونږ دفتر را پاس هم جنډه ولګوله دننه دفتر کې انشاءالله پروګرام هم په جنډې لګي داسې په کورونو خپل لګولي نورو زما روزګاریان وروڼه چې هغوی ته هم دا خواست دی یوازې دا نه چې موږ روزګار وکړو پیسې وګټو د ملک په موږ څه حق دی دا حق موږ ادا کړو حق دا دی چې دا کم از کم د هفته نیمه ده ازادۍ دا موږ داسې ومنځو چې دا موږ خلکو ته اخو چېرې موږ پاکستانیان یو موږ خپل ملک سره مینه ده موږ په خپل پاک فوج سره مینه ده او هغوی سره ولاړ یو په شانه په شانه که هغه جنګ یو که هغه امن وي موږ به دې ملک او دې ادارو سره ولاړ یو حاجي وحدت خان صاحب دې وخت کې آرمي چیف چې کوم دی د امریکې په دورې ته په کوم نظر ګوري یاره داسې ده چې دوره خو انشاءالله زه یم چې سر ډېر حده پورې کامیاب هم ده نور هم انشاءالله داسې ځکه چې زموږ کوم آرمي چیف صاحب دی هغه چې کله نه راغلی دی د ملک کې که هغه موږ معاشي حالت باندې به موږ خبرې کړو روزګاریان یو معاشي حالت سټیبل دی ریال ریټ سټیبل دی نور امن او امان صورت حال وګورو الحمدلله بهتري پکې راغلې ده بېله خبره زموږ په نصیب دی چې زموږ صوبه کې بعضې نمځیو کې بې امني ده نو دلته چونکې صوبایي حکومت هم څه ذمهوارۍ دي هغې پوره کړي نو انشاءالله آرمي چیف صاحب نه زموږ دغه تمه ده چې د پاکستان مفاد کې به دا دوره وي پاکستان ګټه به وکړي پکې وحدت خان صاحب دا پوښتنه وکړم چې دغه دوره کې د کشمیر د ښېګړې پکې څه وینې او بل د انډیا چې کومه ده بیا راته سترګې برندې کوي نو یو ډغره ورته تیار دي داسې ده دا خو بالکل دی که د اګست کې را ډغر راغله نو ټول خلک دونه جوش و خروش کړي ازادۍ هغه دغه نو انډیا ته که دغه یاد انشاءالله بیا به خو دغه نه کوي دا هسې هغه لا پیدو کړي به ولي باقي د کشمیر خبره شوه مسله کشمیر ده نو هغه ډېره سیریس په هغې باندې ټاک شو شروع دي او خبرې اترې هم شروع دي ورسره زموږ د حکومت سایډ نه د ادارو سایډ نه امید دغه لرو چې یاره کشمیر عوام څه غواړي چې هغه وشي نو موږ به پرې خوشحاله یو زموږ پاکستانیان به پرې خوشحالي او یو ظلم زبردست شروع دی څونه وخت داسې څو کلونه داسې کله پاکستان جوړ شوی دی نو دغه امید لرو زموږ د خپل آرمي چیف صاحب نه وزیر اعظم صاحب نه چېرې د مسله کشمیر چې دی دا یو ښه طریقې سره حل شي په دې کې زیات تر کردار زه وایم که یوازې زموږ په حل لاس کې نه ده د انډیا طرف هم چې یو پازیټیو کردار ادا شي دا به حل کېږي ډېره زیاته مننه ګرانو کتونکو دا حاجي وحدت خان صاحب اعتماد ټریول له طرف نه یو لوی بیرغ چې کوم دی افتتاح باقاعده چارسده کې وکړه بهرحال چارسده کې سرګرمۍ جوش و خروش د وطن سره مینه د خپل پوځ سره مینه او ځای په ځای دغه سز هلالي پرچم او ورسره چې کوم دی جنډې بیجونه نو ډېر زبردست دی وخت کې مارکه حق چې کوم دی د هغې خوشحالۍ منظرې کېږي چارسدوال ډېر جوش و خروش سره دي او د خپل وطن سره او د خپل پوځ سره څنګ په څنګ او شانه به شانه ولاړ دي او په داسې حالاتو کې د آرمي چیف دوره د فیلډ مارشل امریکې ته دوره د ټرمپ لخوا مدعو کېدل او بیا د کشمیر مسله چې کومه ده په هغې خبرې کېدله او انډیا ته هم وایي چې راځئ چې یو ډغر وو تیار یو درته خو دې پرې د سره ډغر وویل نو تس نس پوهېږو ګرانو کتونکو دغه پروګرام ستاسو وړاندې